أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كتابي خبري ده حضرت محمد صلى الله عليه وسلم ده رهبري مهارتنا. پوزین روایتو کی راضی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیدایخ پورز زینی داسې پیخي واقع شوی چې د بعثت زیرې ورکاو لکه په دې ورځ د کسرا د معنی سوار لسراغونه پریوتل د مجوسو اتش گدا چې منځنه به کېدله مړه او سړه شوه د ساوه بهیره وچه شوه او پشا او خوا کې موجوده کلیساګانې راپریوتې. دا روایتونه فقهي رانقل کړي دي. کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیدا شو نو مور یې عبداللطیف ته څوک ور ولېږل چې د لمسیح زیری ودی. عبداللطیف خوشاله شو او راغی په بخښنې سره. کله چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیدا شو نو مور یې عبدالمطلب ته څوک ور ولېږل چې د لمسیح زیری ورکړي. عبدالمطلب خوشاله شو او راغی خپل مسیح په غېږ کې واخیست او کعبې شریف ته یې داخل کړ. د الله جل جلاله شکرانه یې ادا کړه، دعا یې کوله او نوم یې ورباندې محمد صلی الله علیه وسلم کېښود. هغه وخت د محمد نوم په عربو کې شهرت او رواج هم نه درلود. ورست تر بی بی امینی لمړی خزه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته شی دی ورکړی دی د ابو لهب منزه صوبیه ده. سوی بده چې هغه وخت خپل زوی مسروت هم شی دی ورکولی او لدی مخکی حمزه رضی الله عنه او بیا ورسته ابو سلمہ بن عبد الله اسد مخزومی ته هم شی دی ورکړی. کله چې الله جل جلاله خلق ته خپل دین بشپړ کړ او خپل نعمت یې پرې پوره کړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امانت خپل ځای ته ورسو، خپل رسالت یې تبلیغ کړ، امت ته نصیحت وکړ، بریاوی او فتوحات یې خپلو پیروانو ته په لاس ورکړل، امت یې مخ پر وړاندې د اسلام د دین د خپرولو لپاره روان شو. او الله جل جلاله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل لوري ته او مبارک روح یې د جبرئیل علیه السلام په واسطه قبض کړ. هغه دردونکې پیښه چې دنیا یې د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم انوارو او برکاتو څخه بې برخې کړه، هغه د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم رحلت چې د هجرت په لسم کال د ربیع الاول په میاشت کې د دوشنبې په ورځ ماسپښین رامنځته شو. دغه مهال د نبوت هغه لمر چې په زرګونه سپوږمۍ او ستوري یې وځلول له ظاهري لیدو څخه پټ شو. هغه وخت د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مبارکه مجمع عمر د لیږدیز سپوږمیز حساب درې شپېته کاله درې ورځې او پل د دې مریض حساب یو شپې کاله او څلور اتیا ورځې وو چې لدې پالې نړۍ څخه د عمر ابد لپاره سترګې پټې کړې. انا لله و انا الیه راجعون. ستاسې ورور ستاسې خادم مولوي عبد الواحد احدی.